د مفتی صاحب اخیری وصیت. هغه په خپل خبرو کې دا څه ویلی او کوم وصیت یې کړو د مرګ نمخ کې کوم خبره او کوم ویډیو راغلی و تاسو سره دلته شریکوم مونږ سره تر اخیره پاتې شي. قدرمنو دوستانو هڅه خو د مفتی صاحب ټول خبره د لیکلو وی کوم خبره چې کړې و د کاڼي کرخوا او دغه خبرو احساس خلکو ته وڅو شو چې هغه په دې دنیا کې نشته. قدرمنو هغه به چې کوم خبره کولې د دې ټولنې د دې خلکو او د دې عوامو اصلاح به کوله د دوی د پیدې لپاره خبرې کولې. هغه په یو ویډیو کې چې دغه ویډیو یې په اخیر ورځو کې راغلی وه د مور پلار په باره کې هم خبرې کړې چې د مور پلار ډېر زیات قدر وکړي ځکه چې یو هلک چې هغه د پردۍ جینۍ سره خبرې کوي او پردۍ جینۍ نه تپوس کوي چې تاسو خوړلي څنګه یې بیماره خونه او یا نورې داسې خبرې کوي نو په کار ده چې اول د خپلې مور نه تپوس وکړي ځکه چې د اکثره ځوانانو میندې بیمارانې وي او دوی پوښتنه نه کوي. هغه په خپلو خبرو کې نورې هم داسې خبرې کړې دي چې د دې ټولنې د اصلاح خبرې وي. د مفتی صاحب د جنازې په دوران کې یو کس انټرویو ورکوله چې پکې ویل مفتی صاحب چې کله په ګاډي کې راکېناستو نو هغه سره یو ملګری و. هغه ملګری ویل چې مفتی صاحب ما ته وویل چې موږ به تر مردانه پورې روغ یا ژوندي ورسو او کنه. قدرمنو دوستانو دا هغه خبرې وي چې مفتی صاحب ته داسې ګمان شوی و چې ممکن زما زندگی نوره ختمه ده. یقینا چې مفتی صاحب یو بزرګ انسان و. هغه چې د دې ټولنې اصلاح کول غوښتل د دې ټولنې د خلکو نه سم خلک جوړول خو بیا به هم د هغه باره کې خلکو داسې غلطي او نیگیټیو خبرې کولې د هغه شخصیت به سپکولو او هغه پسې به بد رد ویل. نو الله تعالی د ټولو خلکو د هدایت وکړي. مفتی صاحب ته دې الله تعالی هغه جهان ښکلی کړي او ستاسو هم مننه کوم چې موږ سره مو ویډیو تر اخیره وکتله.